بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوردونكو دجوان دلاري دخبرون مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو روغتيا و خوشحالي د پاک ربنه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خپرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. درنو اوریدونکو، زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سیرت دی، خو په نننۍ خپرونه کې به د مکې مکرمې د فتحې باقی واقعات په لنډه توګه وڅېړو. په کومه ورځ باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مکې مکرمه فتح کړه، نو رسول الله طواف وکړه د کعبې نه. کله چې د طواف نه خلاص د کعبې دربان چې هغه سره به د کعبې کلیګانې وې، عثمان بن طلحه یې راوغوښت. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغه نه کلیګانې او کنجانې واخیستلې، کعبه یې خلاصه کړه، رسول الله کعبې ته داخل شو. مخکې د دې نه چې پیغمبر علیه السلام مدینې منورې ته هجرت وکړي، یوه ورځ عثمان بن طلحه ته ویلې چې ته دا د کعبې کلی راکړه چې زه کعبې ته داخل شم. هغه رسول الله ته سختې خبرې وکړې، رسول الله یې ورټه، خو رسول الله صبر وکړه او زغم یې وکړ، هیڅ یې ونه ویلې. صرف دومره ویلې چې عثمانه، کیدای شي چې دا کنجي او دا کلیګانې به یوه ورځ زما په لاس کې وینې، او چې چاته مې خوښه شي هغه ته به یې ورکوم. عثمان بن طلحه ویلې چې هغه ورځ به قریش ذلیل او هلاک وي، رسول الله ویلې نه، بلکه آباد او عزتمند به وي. نو په دې ورځ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې د فتحې په ورځ د عثمان بن طلحه نه دا کلیانې واخیستلې، نو عثمان بن طلحه ته د هغه خبره وریاده شوه چې رسول الله ته کړې وه، او رسول الله کومه خبره ورته کړې وه، دواړه وریادې شوه. کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د کعبې څخه رابیرون شو، حضرت علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه ورپاڅېده، کنجانې او کلیانې د رسول الله په لاس کې وې. رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت علی کرم الله وجهه ته وفرمایل چې ته حجابه او سقایه راته راجمع کړه. حجابه یعنی هغه کسان چې هغوی د کعبې کلیګانې ساتلې، سقایه او هغه کسان چې هغوی حاجیانو ته اوبه ورکولې، دا راته راجمع کړه. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل عثمان بن طلحه چیرته دی؟ عثمان بن طلحه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور ته راغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل عثمانه، واخله دا کلیانې، نن ورځ د نیکی او د وفاداری ورځ ده، د انتقام ورځ نه ده، واخله، تل لپاره به د میراثي په ډول باندې دا کلیانې له تا سره وي، د ظالم پرته به یې درڅخه بل څوک نه اخلي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د کعبې دروازه خلاصه کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د کعبې دواړه دروازې نیولې وې چې د قریشو څخه جماعت ډک شو. ټول په صفونو کې د دروازې لاندې په دې انتظار ولاړ ول چې دوی سره به څه کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په لوړ آواز وویل لا اله الا الله وحده لا شريك له صدق وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده الله كل مأسرة ومال أودان فهو تحت قدمها طين إلا صبانة البيت وسقاية الحاج. رسول الله صلى الله عليه وسلم أوازك نشتد بعبادة لا يقمقر يوازي يو الله هيد شريك نلري خبل وعده رفتين اكرا د خپل بنده مرسته یې وکړه، ډلو ته یوازې شکست ورکه. خبردار، رسول الله وایي د جاهلیت د زمانې هره د افتخار خبره، کار، مال او وینه زما د پښو لاندې شو، باطل او بی اعتباره شوه. د جاهلیت د کارونو څخه یوازې صدانة البیت یعنی د بیت الله خدمت او سقایة الحاج یعنی د حاجیانو ته اوبه ورکول به په خپل حال باقی وي، نو هر څه زموږ تر پښو لاندې شول. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ای قریشو، الله تعالی تاسې څخه د جاهلیت تکبر او د ستاسې د پلرونو بې ځایه تعظیم لرې که،
ټول خلک د آدم اولاد دی او آدم د خاورې څخه پیدا کړی شوی دی. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورة حجرات دا آیت ولست: یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله عليم خبیر. ای خلکو، الله فرمایی چې موږ تاسې د یو سړي او د یوې ښځې څخه پیدا کړي یاست او تاسو نو قومونه او قبیلې جوړې کړئ د دې لپاره چې په خپلو منځونو کې تاسو پیژندلو وکړئ. په تاسې کې د الله رب العزت په نست ډیر عزتمند هغه دی چې د الله څخه ډیر ویرېدونکی وي. بېشکه الله رب العزت عالم او خبردار دی. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قریش مخاطب کړل او ورته ویې ویل: ای قریشو، تاسې څه فکر کوئ چې زه به تاسې سره څه کوم؟ هغوی ټولو په یو آواز وویل: ته به زموږ سره نیکی کوې، ته زموږ مهربان ورور او د مهربان ورور زوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم قریشو ته وفرمایل: نن تاسې ته هغه څه وایم چې یوسف خپلو ورونو ته ویلي ول. نن په تاسې هیڅ گرفت نشته، زی تاسې آزاد یاست. د یوسف علیه الصلاة والسلام ورونو حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام سره زیاتی وکړه، خو حضرت یوسف علیه الصلاة والسلام په ځواب کې ورته ویلې چې لا تصریب علیکم الیوم، نن په تاسې باندې هیڅ گرفت نشته. رسول الله هم دغه خبره د خپل قوم ته وکړه. اگر که قوم او قریش محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډیر زیاتی کړی و، بیا د دین وروسته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت بلال ته امر وکړه چې د کعبې د پاسه پورته شي او آزان وکړي. په مکه کې د آزان انګازې وې او د قریشو سردارانو او مشرانو اوریدل چې د الله کلمه پورته کیږي، هغه د توحید کلمه چې هغوی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په هغې باندې دښمني کوله. خو نن ورځې د توحید انګازې اوریدلې چې د کعبې د سر نه د بلال په ژبه باندې د الله اکبر، د الله اکبر، او د اشهد ان لا اله الا الله، او د اشهد ان محمد رسول الله نارې پورته کیږي. بیا د دینه وروسته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ام هانی کور ته ولاړ، هلته یې غسل وکړه او د فتحې په مناسبت یې اتو رکاته د شکرانې لمونځ ادا کړه. کله چې مکې مکرمه فتحه شوه، د بني مخزوم د قبیلې یوې ښځې چې فاطمه نومېدله هغې غلا وکړه. نو د بني مخزوم د قبیلې سپینګیري راغلل اسامه بن زید ته. رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسامه بن زید ډیر زیات لحاظ کوه، نو دا سپینګیري راغلل اسامه بن زید ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورشي او سفارش وکړي تر څو چې فاطمه د حد جاری کولو نه خلاصه شي، یعنی په هغې باندې حد جاری نشي، لاس یې پرې نشي. کله چې اسامه بن زید په دې اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خبرې وکړي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مخ بدل شو او ویې ویل: آیا د الله د حدودو په اړه سفارش کوي؟ اسامه د خبرې په معنا پوه شه، ویې ویل: ای د الله رسوله، ما ته بخښنه وغواړه. ماښام محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلکو په منځ کې پورته شه او داسې خطبه یې وفرمایه. اول د الله حمد او ثنا بیان کړه، بیا یې ویل: له تاسې څخه مخکینی خلک له دې وجې نه هلاک شوي دي چې شریف سړي به غلا وکړه هغه به یې پرېښوده، او ضعیف سړي به چې کله غلا وکړه په هغه باندې به حدود جاری کړل. قسم په هغه ذات چې د محمد روح د هغه په قبضه کې دی، که د محمد لور فاطمه هم غلا وکړي لاس به یې پرې کړم. بیا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حکم د هغې لاس پرې کړی شو او هغې ته توبه وکړه. د دې نه وروسته خلک راټولېدل او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به په اسلام باندې بیعت کوه. کله چې سړی فارغ شول، ښځې راغلې، محمد رسول الله د هغو نه هم بیعت واخیست. د هغو په منځ کې د ابو سفیان ښځه هند بنت عتبه هم وه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تره حضرت حمزه سره د ظلم له امله مخ پټ کړی و.
او هغې هڅه کوله چې محمد رسول الله او نه پیژني، لکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د با جرأت خبرو له انداز څخه وپیژندله، مسلمانه شوه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت وکړ. کله چې الله رب العزت خپل نبی ته په مکه کې فتح نصیب کړه، او مکه خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وطن او د پیدایښت ځای و، انصارو په خپل منځ کې دا خبره زمزمه کوله چې اوس الله رب العزت رسول الله ته د مکې فتح نصیب کړه، هغه به دلته پاتې شي او بیرته به زموږ سره مدینې ته ولاړ نه شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د انصارو څخه د دې خبرې په اړه چې بل چاته نه وه معلومه پوښتنه وکړه، اول انصارو ته حیا ورغله خو بیا یې اقرار وکړه. په دې اړه رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل معاذ الله، په الله پنا غواړم، زما مرګ او ژوند له تاسې سره دی. رسول الله بیرته مدینې ته راځي. په دې اړه به قدر منو اورېدونکو نورم واورو، خو هغه د یوې دمې نه وروسته. نور دې لا هلته و موجود چې دنیا نه وه پیدا، نه وه دا ځمکه او هوا، نه ورځ او شپه وه پیدا، نه جنتونه نه دوزخونه مکه وه پیدا، نه جنتونه درمن اوریدونکو. بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا خبره انصارو ته وکړه، انصار مطمئن شول. نو د دې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم د کعبې په اطرافو کې د پاتې بوتانو د ماتولو او د لمنځه وړلو په خاطر ګروپونه واستول. هغوی د لات، منات او عزا په شمول ټول بوتان مات کړل. بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې اعلان وکړه، څوک چې په الله او د قیامت په ورځ ایمان لري په خپل کور کې موجوده بوتان دې مات کړي. همداراز رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې په اطرافو کې پرتو قبائلو ته سه صحابه کرام واستول او هلته پاتې بوتان یې مات کړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم د یوې خطبې په ترڅ کې تر قیامته پورې د مکې حرمت او احترام اعلان کړ. ویل هر سړی ته چې په الله او د قیامت په ورځ ایمان لري، روا نه ده چې په مکه کې وینه توی کړي او یا یې ونه قطع کړي. دا له ما نه مخکې چا ته روا وه رسول الله ویلې، او نه له ما نه وروسته چا ته روا دی. او بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې طرف ته ستون شو. د مکې مکرمې فتحې د عربانو په نفسونو ډیر ژور تاثیر وکړه. الله رب العزت د ډیرو سینې د اسلام لپاره پراخې کړې او ډلې ډلې پکې، یعنی ډلې ډلې په اسلام کې داخلېدل. لکه چې الله فرمایي اذا جاء نصر الله والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین الله افواجا، کله چې د الله مرسته او فتح راشي وبه وینې چې ډلې ډلې خلک د الله په دین کې داخلېږي. او همداسې وشو. اوس د مکې د فتحې نه وروسته د حنین غزا راپیښیږي. کله چې مکې مکرمه فتح شوه او خلک ډلې ډلې په اسلام کې داخلېدل، نو عربو د اسلام او مسلمانانو په خلاف د خپل تیرکش آخرینی غشی وویشت. د مکې په اطرافو کې هوازن د قریشو وروسته بل لوی قوت و، لویه قبیله و هوازن، او د هغوی او د قریشو ترمنځ تنافس او مقابله و. د هوازن سردار مالک بن عوف نصری د جنگ اعلان وکړ او د هوازن سره سقیف هم راټول کړل او فیصله وکړه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته وروزي، او خلکو ته امر وکړه چې خپل مالونه، ښځې او اولادونه د ځانونو سره د جنگ میدان ته راوړي تر څو د جنگ په میدان کې د دې لپاره ثابت پاتې شي چې د خپل اولاد او ناموس څخه په میړانه او مرګ دفاع وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې څخه د حنین په لور روان شو. د هغوی سره 2000 کسان د مکې اوسیدونکي هم و چې اکثر نوي مسلمان شوي ول.
او حتی ځینو یې تر اوسه پورې اسلام قبول کړی هم نه و، خو رسول الله سره اووتل او لس زره هغه صحابه رسول الله سره ول چې د مدینې څخه ورسره راغلي ول. د اسلامي لښکر تعداد دومره ډیر شو چې تر اوسه پورې په هیڅ غزا کې دومره نه و. ځینې مسلمانان چې د لښکر په ډیروالي غره شول تر دې ویل چې نن ورځ به د کموالي له وجې ماته ونه خورو. د هجرت په اتم کال د شوال په لسمه مسلمانانو د خنی درې په لورې حرکت وکړ او د سهار په تیاره کې درې ته ورننوتل. حوازن له هغوی نه مخکې درې ته رسیدلي ول او هلته یې کمین نیولی و. رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغوی یارانو ته یې کمین نیولی و. نو د مسلمانانو په رسیدلو سره یې پر هغوی د غشو باران جوړ کړ او تورې یې پرې راوښکلې او ټولو پرې یو وار حمله وکړه. د حوازن قبیلې خلک ډېر ویشتونکي خلک ول. عام مسلمانان پرته له دې چې یو بل ته وګوري د مکې په لور په ځغاسته وتښتېدل. ډېرې حساسې شیبې وې، نږدې و چې په مسلمانانو داسې میچل وګرځي چې بیا هیڅ د ودرېدو توان پاتې نشي. بلکل د احد د ورځې ورته حالت و. کله چې په خلکو کې دا اوازه خپره شوه، لکه د احد په ورځ دا اوازه خپره شوه چې محمد رسول الله شهید کړی شوی او مسلمانان ورځنې خواره شول، همدا ورځ د حنین په ورځ هم راغله چې مسلمانانو په شاته ځغاسته وکړه او وتښتېدل. کله چې د الله رب العزت دا اراده پوره شوه چې هغو مسلمانانو ته تعدیب ورکړي چې د تعداد په کثرت مغروره شوي ول، ځکه هغوی دا ویلې چې نن ورځ موږ سره دومره لښکر دی، دومره زیات یو چې کله به هم موږ ماته ونه خورو. نو د الله رب العزت اراده پوره شوه چې هغه مسلمانانو ته تعذیب ورکړي چې د تعداد په کثرت مغروره شوي ول او د فتحې د خوږلنې وروسته یې ماتې او شکست تریخوالی ور وڅاکه. یو ځل بیا الله تعالی دوی ته په دښمن باندې غلبه ورکړه، د خپل پیغمبر او مؤمنانو په زړونو یې سکون او اطمینان نازل کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویرې او هیبت پرته په خپله سپینه اوښه په خپل ځای ثابت ولاړ و. یوازې د مهاجرینو او انصارو او اهل بیتو څو تنه ورسره پاتې ول. عباس بن عبدالمطلب چې د رسول الله تره و، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوښې مهار نیولی و او رسول الله صلی الله علیه وسلم اواز کوه، انا النبی لا کذب، انا ابن عبدالمطلب، زه نبی یم، دروغ جن نه یم، زه د عبدالمطلب زوی یم. کله چې د مخې له لورې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشرکینو ډلو یرغل راوړ، رسول الله صلی الله علیه وسلم یو موټی خاورې راواخیستلې او له لرې د دښمن سترګو ته وروشیندلې چې د ټولو مشرکینو سترګې پرې ډکې شوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدل چې مشرکان په خپل ځانونو مصروف شول. عباس ته ویل انصارو او مهاجرینو ته آواز وکړه. عباس رضی الله تعالی عنه چې د لوړ آواز سختن و په لوړ آواز یې ویل ای انصارو ای مهاجرینو، ټولو ورته په ځواب کې ویل لبیک لبیک، حاضر یو حاضر یو. هر سړی د خپل اوښ څخه پیاده کېده، خپله توره او ډالی اخیسته او د آواز په طرف یې منډه وهله چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به ورسید. تر دې چې د صحابه و کافی تعداد سړي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تر څنګ راټول شول، د دښمن سره مخامخ شول او په ډیره میړانه وجنګېدل او سخت مقاومت یې وکړ. مسلمانان چې د شکست وروسته راټول شول، د مشرکینو ډیر بندیان یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې لاس تړلي ولیدل. الله رب العزت د خپل پیغمبر د مرستې لپاره دومره فرښتې راواستولې چې د حنین دره ترې ډکه وه او حوازن شرمناکه ماته وخوړله چې هغې ته الله رب العزت په قرآن کریم کې داسې اشاره کړې: لقد نصرکم الله فی مواطن کثیره و یوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا و ضاقت علیهم الارض بما رحبت ثم ولیتم مدبرین ثم انزل الله سکینته على رسوله و على المؤمنین و انزل جنودا لم تروها و عذب الذین کفروا و ذلك جزاء الكافرین. الله و ایرکتیا چه الله پاک بخوارا دیر و حالاتو کستاس املاقر کڑی دی او دخنین پورز هم کلا چه تاسی خفل دیر والی و غلولی یا په خپل کثرت او ډیروالي باندې غره شوئ خو څه ګټه یې درته ونه رسوله او پراخه ځمکه در باندې تنګه او مخ په شا منډه واخیسته
بیا الله رب العزت خپل اطمینان او آرموالی پر خپل رسول او پر مؤمنانو را ښکته کړه او هغه لښکرې راولېږلې چې تاسې په سترګو نه لیدلې او په دې توګه یې کافرانو ته عذاب ورکړه او همدا د کافرانو جزا ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت د حنین فتح ورته نصیب کړه. زمونږ د سیرت کتابونو په ځانګړې توګه ابن هشام ډېر زیات نور واقعات دلته هم بیان کړي دي، خو ما په لنډه توګه په دې باندې اکتفا وکړه. په بلې خپرونې کې به انشاءالله د طایف غزا واورو او د طایف محاصرې په هکله به وغږېږو. نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیابه اوسئ. دستان رویا شل پیدا مکا اسمان حبیبا درب منان حبیبا رب راستا ولای رحمت دچور جهان حبیبا درب منان حبیبا تی حسین لحسینان و دو جهان رسولا سجدی فی حسن حجر شجر دستائی سما و زر دستائی حجر شجر دستائی سما و زر دستائی اللہ بل لیوی ملما پلا مکان حبیبا درب منان حبیبا دستال رویا شور پیدا مکا اسمان حبیبا درب منان حبیبا رب راست ولای رحمت دل جهان حبیبا.